Bismillahirrahmanirrahim. دریم کال دوهم سمستر د سیستمیک فارماکولوژي 12م لیکچر تر رسیدلی یو. موږ په تیر درس کې د تنفسي سیستم فارماکولوژي شروع کړې وه، او په هغه کې مو لومړی هغه دواګانې شروع کړې وې چې هغه د استما په درملنه کې استعمالیږي. د هغه له جملې څخه موږ هغه درمل وویل چې هغه برانکوډایلیټور، او په برانکوډایلیټور کې د میتایلزانتین مشتقاتو کې تیوفایرین موږ مطالعه کړ. نن موږ د دغه درملو چې په اسما کې استعمالیږي یو بل درمل چې هغه مونټیلوکاس نومیږي مطالعه کوو. په تیر درس کې موږ تیوفایرین تشریح کړی وو. عمومي د هغه درملو چې په اسما کې استعمالیږي کلاسیفیکیشن باندې رڼا اچوو. د هغه جملې څخه موږ لکه څرنګه چې ومو ویله لیکوټین انټاګونیسټونه نن مطالعه کوو، او ورسره د انټي ایمونوګلوبولین ای انټي باډي تشریح کوو. په دې درس کې موږ د دغه درملو فارماکو کاینیټیک، فارماکو ډینامیک، انډیکیشن او کنټرا انډیکیشن، ناوړه اغیزې، همدارنګه احتیاط او انفیکشن، همدارنګه دوز مطالعه کوو. موږ تیر درس کې هغه درمل چې په اسما کې استعمالېدل هغه څخه مخکې موږ په اسما یو څه خبرې وکړې. موږ ویلې چې د اسما په ناروغ کې په هوایي لارو کې تنګوالی موجود دی، چې د هوایي لارو دغه تنګوالی د ملسا عضلاتو د کنسټرکشن، همدارنګه د التهاب، او همدارنګه د افرازاتو د زیاتوالي په نتیجه کې قصبات تنګیږي. کله چې قصبات تنګ شو ناروغانو ته ډیسپنیا پیدا کیږي، نفس تنګي پیدا کیږي، همدارنګه ناروغان ټوخی لري، او ورسره خپور ویزینګ موجود دی چې دا د اسما صفایه ده چې ټوخی دی، ویزینګ دی او ډیسپنیا ده. په ناروغانو کې د هوایي لارو د تنګوالي له کبله او د هایپر اکټیویټي یا هایپر ریاکټیویټي له کبله رامنځته کیږي. هغه درمل چې د اسما په درملنه کې استعمالیږي موږ پنځه کټګوري ویشل. یو کورټیکوسټیرویډونه دي چې التهاب له منځه یوسي. بل برانکوډایلیټورونه دي چې قصبات ته توسو ورکړي. همدارنګه لیکوټین انټاګونیسټونه دي، او مسل سټیبلایزر دي، او انټي ایمونوګلوبولین ای انټي باډي دي. چې کورټیکوسټیرویډونو کې موږ هغه دواګانې چې هغه سیستمیک استعمالېدي لکه هایدروکورټیزون، پرینیزولون، همدارنګه هغه چې انشاقي استعمالېدي لکه بیکلامتازون، ډایپریپیونیټ، بډیزونایټ، فلوټیکازون، فلونیسولایټ او سایکلوسونایټ، دغه دواګانې موږ په راتلونکي اونیو کې جلا د کورټیکوسټیرویډونو مطالعه کوو. خو دلته چې وایو هغه د اسما په درملنه کې ځکه وایو چې اسما موږ ویلی چې په قصباتو کې التهاب موجود دی. کله چې په قصباتو کې التهاب موجود وي او کورټیکوسټیرویډونه چې د التهاب ضد خاصیت لري التهاب له منځه لاړ شي، پړسوب کم شي، د قصباتو د خلاصوالي سبب کیږي، او ناروغ کې ډیسپنیا، ویزینګ او همدارنګه ټوخی کراریږي. نو دلته هم په اسما په درملنه کې د التهاب ضد تاثیر په اساس باندې توصیه کیږي چې مکمله فارماکولوژي موږ په راتلونکي اونیو کې تشریح کوو. دویمه کورنۍ موږ هغه برانکوډایلیټورونه وویل. هغه کې موږ درې قسمه دواګانې ویل. یو بیتا دو سمپاتومیمیټکس و، همدارنګه انټي کولنرژیک دواګانې وي، او میتایلزانتین مشتقات و. بیتا دو سمپاتومیمیټک تیر سمستر موږ ویلي دي. انټي کولنرژیک دواګانې هم موږ تیر سمستر ویلي دي. کله چې د استالکون اغیزې په قصباتو کې بلاک شي د قصباتو د توسو سبب کیږي، خصوصا اپراټروپین برومایډ او ټایټروپین برومایډ د هدف دپاره استعمالېدل. بیتا دو سمپاتومیمیټک دواګانې هم موږ ویلي دي لکه سالبوټامول، ټیربوټالین او بامبو ټیرول په نامه، سالمیټیرول په نامه، فارمو ټیرول په نامه، او افیډرین. دغه دواګانې د بیتا دو اخیزي تنبیه کوي په قصباتو کې، لکه بلې برانکو ډایلیشن رامنځته کیږي. او میتایلزانتین مشتقات موږ تیر درس کې د هغه له جملې څخه تیوفایرین تشریح کړه چې فاسفوډایسترایز انزایم نهي کوو، لکه بلې په داخل د حجره کې سایکل کیمپی سویه لوړېدل، او لکه بلې برانکو ډایلیشن رامنځته کېده، او همدارنګه د اډینوزین اخیزي هم بلاکول. موږ نننی درس چې دی هغه لیکوټین انټاګونیسټونه دي، او دا درېمه
کټګوري درمل دي د اسما په تداوي کې بلې مست سټیبلایزر دي بلې انټي ایمونوګلوبولین ای انټي باډي ده چې دا هم نن تشریح کوو. مست سټیبلایزر مونږ په انټي هسټامینو کې تشریح کړ. لیکوټین انټاګونیستونه هم تصنیف بندي شوي دي. یو یې هغه دي چې د لیکوټین آخذې بلاکوي، هغه ته کمپیټیټیو انټاګونیستونه وایي چې د آخذو په سطحه د لیکوټین سره رقابت کوي او د لیکوټین د تاثیراتو څخه مخنیوی کوي. بلې په دغه کې مونټیلوکاس په نامه دوا ده او زافرلوکاس په نامه دوا ده. دریم هغه دی چې دویم هغه دی چې هغه د لیکوټین د جوړېدو څخه مخنیوی کوي. هغه کې یوه دوا شامل ده چې زیلوټن په نامه ده، معنا د سایکلو اکسیجنیز انزایم وبخښي، د لیپ اکسیجنیز انزایم به نهي کوي او د لیکوټین د جوړېدو څخه به مخنیوی کوي. او هغه په اولنۍ درمل چې دي هغه به یې آخذې بلاکوي. نو هغه یې کمپیټیټیو انټاګونیست شو، دا یې سنتیزیس انهبیټور شو. موږ له دې جملې څخه ډېره نه په مونټیلوکاس باندې اچوو. مونټیلوکاس معمولا د خولې د لارې استعمالیږي، د ټابلیټ په شکل او د پوډر یا ساکټ په شکل بازار کې پیدا کیږي او استعمالیږي. غټانو کې معمولا ټابلیټ په شکل او کوچنیانو کې مونږ د پوډر په شکل باندې استعمالوو. جذبې د خولې د لارې که چیرې استعمال شي ښه صورت نیسي، توضیع د نظر هم ښه دي، دماغ ته هم تېرېدای شي، پلاسینټا څخه هم کېدای شي تیر شي، میتابولیزم یې په ځیګر کې صورت نیسي او ځیګر کې د سایتوکروم پی 2C9 انزایم په واسطه صورت نیسي، او اطرا یې د بایل یا سټول د لارې صورت نیسي، یعنی ځیګر د لارې اطرا کېږي د بایل سره یو ځای کولمو ته. هاف لایف یې 3 الی 4 ساعته. تاثیر میکانیزم یې د مونټیلوکاس هغه دا ده چې د لیکوټین آخذې بلاکوي. کله چې د لیکوټین آخذې بلاک شي، د لیکوټین څه تاثیرات چې دي هغه به نه رامنځته کیږي. لکه یو د لیکوټین تاثیر هغه برانکو کانسټرکشن و، نو نه به رامنځته کیږي، برعکس برانکو ډایلیشن به رامنځته شي. بل ایزوفیلینونو تعداد په بلغم کې کمیږي. همدارنګه د التهابي میډیټور په توګه چې په التهاب کې برخه اخلي، د قصواتو التهاب به کمیږي. مخاط او همدارنګه هایپر اکټیویټي چې په اسما ناروغ کې موجود ده هغه به څنګه کیږي؟ کمیږي. نو مجموع کې د لیکوټین د آخذو د بلاک په نتیجه کې دغه تاثیرات رامنځته کیږي. کله چې دغه تاثیرات رامنځته شو، معمولا هغه تنګ قصبات به پراخه شي او اسما ناروغ کې به نفستنګي، ټوخی او ویزنګ راکم شي. د دې درملو انډیکیشن عمومي ډول په وقایوي توګه صورت نیسي، یعنی مونټیلوکاس او زافرلوکاس ته وقایوي رول ډېر لري چې معمولا په خفیف او متوسط اسما کې موږ یې د انشاقي کورتیکوسټیرویډونو د بدیل په توګه کاروو. د دوی ګټه دا ده چې یو د ګلوکوکورتیکوئیډونو د استعمال یا د اړتیا د کمښت سبب کیږي، او بل د ګلوک کورتیکوئیډونو په نظر کې یا په نسبت دا خوندي درمل دي، ناروغ ته ډېر زیان رسوي. ګلوک کورتیکوئیډونو تاسو ته معلوم دی چې ناروغ ته ډېرې ستونزې پیدا کولی شي، شایع له هغې څخه د معافیت ځپل دي. په شدید اسما کې هم که چیرې موږ د یو زمیموي یا اضافي درملو په توګه د سټرویډونو سره یو ځای استعمال کړو، نو ګټه یې دا ده چې د سټرویډ دوز ته اړتیا هم کمیږي او د بیتا دو اګونیسټونو دوست هم څنګه کیږي اړتیا کمیږي. نو دوی به په کم دوست کولی شي چې د اسما په ناروغ کې ګټه وکړي. نو په شدید اسما کې دغه ګټه ده. همدارنګه خصوصا په هغه برانکوسپازم کې هم مفید دي چې هغه د اسپرین له کبله پیدا کیږي، ځکه تیر سمستر موږ ویلي دي کله چې پروستاګلاندین جوړېده، نو لومړی به د غشا څخه فاسفولیپید ازادېدل او فاسفولیپید به بیا په اراکیلونیک اسید د فاسفولیپید انزایم په واسطه بدلېده. اراکیلونیک اسید به دوه پاتوی ګانې، یو پاتوی د سایکلو اکسیجنیز و چې پروستاګلاندین به جوړېده، بل به د لیپ اکسیجنیز و چې لیکوټین به جوړېده. موږ به چې کله د سایکلو اکسیجنیز انزایم نهي که د اسپرین په واسطه، د لیکوټین په اتوی به زیاتېدله، د لیپ اکسیجنیز په اتوی به څنګه کېدله؟ زیاتېدله. کله چې دغه په اتوی زیاتېدله، نو د برانکوسپازم سبب کېده، نو اسپرین موږ اسما ناروغانو کې نه کارول،
هغه برانکوسپازم چې د اسپرین له کبله رامنځته شوی هغه کې څنګه کیږي؟ هغه کې نه کاری. یعنی موږ تیر سمستر دا خبره کړې ده چې اراکیلونیک اسید یو پاتوی د سایکلوکسیجنیز پاتوی وه، یا کوک چې ورته وایي کوکس پاتوی، او بله پاتوی هغه د لیپ اکسیجنیز وه. لیپ اکسیجنیز یا د ال اکس پاتوی، په دې پاتوی کې موږ ویلی چې لیکوټین جوړېده، لیکوټین جوړېده، او په سایکلو اکسیجنیز پاتوی کې هغه کې پروستاګلاندین او پروستاسایکلین او ترومبوزان جوړېده. دا د چا څخه جوړېده؟ دا د اراکیلونیک اسید نه جوړېده. اراکیلونیک اسید به دغه دوه پاتوی ګانې په اساس باندې په دغه دوه هغه باندې بدلېده. کله چې موږ کله چې موږ درمل کارول اسپرین، نو سایکلوکسینیز انزایم به نه کو. کله چې سایکلوکسینیز نه کېده پروستاګلاندین به نه جوړېده. کله چې پروستاګلاندین نه جوړېده خو اراکیلونیک اسید به د لیپوکسینیز پاتوی په اساس، چې دا پاتوی بلاک نه وه، لیکوټین به ډېر جوړېدل، او لیکوټین یو برانکوسپازم پیدا کوونکې ماده وه. کله چې برانکوسپازم پیدا کوونکې ماده وه، نو موږ ځکه اسمان ناروغان کې به انسیټ دواګانې احتیاط کوو یا هم نه کارول، ځکه دوی د برانکوسپازم سبب کېده. نو کله چې د اسپرین له کبله خصوصا از برانکوسپازم پیدا کیږي، نو دقیق وجه هم دا ده چې لیکوټین ډېر شوی دی. که نور اسماګانو کې موږ د لیکوټین رول وګورو، کېدای شي یوازې یو له میډیټورونو څخه، ځکه نور میډیټورونه هم شته لکه هسټامین چې موږ ویلي وو، نو په دغه کې به بیا ډېر انتخابي درمل وي، ځکه چې اسپرین له کبله چې کوم برانکوسپازم پیدا کیږي په ځانګړې توګه د لیکوټین له کبله رامنځته کیږي. جانبی اغیزې هم لري، خو په مجموع کې دا خوندي او ښه زغمل کېدونکي درمل دي. خو که بیا هم که ځینې ناروغانو کې اړخیزې اغیزې پیدا کوي، لکه سردرد پیدا شي، رش پیدا شي، ایزینوفیلیا رامنځته شي، همدارنګه نیوروپیتی رامنځته شي، او چرک سټراوس سندروم رامنځته شي، معنی په دې سندروم کې د رګونو التهاب موجود وي او جمع ایزینوفیلیا موجوده وي. دا درمل موږ ویلی چې خوندي درمل دي، موږ په ډاډه زړه استعمالولی شو، خو ځینې ناروغان لکه الرژي چې دنه موږ نشو کولی چې استعمال کړو، همدارنګه لیور ډیسیز کې چې دا هم استقلاب صورت نیسي او هم اعتراض ځیګر د لارې صورت نیسي، نو ځکه په دغه ناروغانو کې نه استعمالیږي. مازاد استتباب د نظره خو موږ وویل، خو احتیاط ته په پرېګنسي کې پکار دی. بي کټګوري کې راځي، یعنې ستونزې نه دي معلومې شوي، خو ها تر امکانه احتیاط کول پکار دي. نور که اړتیاوې موږ کارولی شو. د دې درملو دوز د مونټلیوکاز دوز 10 میلی ګرامه هم راځي، چې ناروغان ته یوازې یو وخت، معمولا د شپې دخوا موږ ناروغان ته توصیه کوو په دوامداره توګه. کوم ناروغان چې اسما دي، دوامداره توګه ګټه دا ده چې یو خو به د اسما حملې پې کمیږي، کمې به واقع کېږي، او همدارنګه د سټیرویډونو او بیتا دو اګونستونو دوز ته اړتیا به هم څنګه کېږي، کمیږي، همدارنګه د هاسپیټلایزیشن یا د بستر کېدو د کمښت سبب هم کېږي. ماشومانو کې 4 میلی ګرامه یا 15 میلی ګرامه ساکټ په شکل دلته تاسې ګورئ راځي. ناروغان ته هم یو وخت ورکوو، معمولا د شپې دخوا ناروغانو ته توصیه کیږي ماشومانو ته په دوامداره شکل، تر څو د اسما د حملو په وړاندې یا د عرض په وړاندې وقایه شي. زفرلوکاست هم د 10-20 میلی ګرامه OID توصیه کیږي. زیلوټن په نامه دوا چې موږ ویله، یو خو کمپیټیټیو انټاګونیسټونه لکه مونټولوکاس او زافرلوکاست، بل سنتیز انهبیټوري چې د لیپوکسیجنیز انزایم د نهي کېدو سبب کیږي. لکه دلته چې موږ ویله، کله چې اراکیډونیک اسید نه د لیپوکسیجنیز انزایم په واسطه لیکوټین جوړېده، نو که چیرې دغه انزایم موږ د زیلوټن په واسطه بلاک کړو، نو د لیکوټین د جوړېدو څخه مخنیوی وشي، او هغه ستونزې چې په اسمان ناروغ کې لیکوټین رامنځته کولې
هغه به نواقع کیږي. نو زیلوتن د لیپ اکسیجنیز انزایم انهیبیتور دی، لکه بله د لیکوټین سی فور، لیکوټین ډی فور، همدارنګه د لیکوټین بی فور جوړېدل نه کیږي. نو هغه ستونزې چې هغه د لیکوټین له کبله واقع کیدلې، لکه د سیستینای لیکوټین 1 ریسپټور د فعالېدو له کبله هغه به نه واقع کیږي. خو کلینیکي اهمیت یا مؤثریت یې د مونټیلوکاس ته ورته دی، او تاثیر دوامي د زیلوټن په نسبت او بخی زیلوتن کم دی. خو دا درمل هیپاتوټوکسیک دی ډېر، نو دې له کبله چې نیمایي عمر یې کم دی، هیپاتوټوکسیک هم دی، او د سره ورته مؤثریت مونټیلوکاس هم لري. نو ځکه اوس مونټیلوکاس زیات کاریږي او د ده استعمال محدود شوی دی. موږ یو بله دوا چې هغه د ایمونوګلوبون ای انتیباډي ضد دوا ده، چې هغې ته انټي ایمونوګلوبون ای انتیباډي چې د اومالیزوما په نامه یادیږي، دا یو مونوکلونل انټیباډي ده. دا یوازې د ایمونوګلوبون ای د خنثی کیدو سبب کیږي په دوران کې، بې له دې چې مسل سره کار ولري یا نورو التهابي حجراتو سره کار ولري. یوازې د ایمونوګلوبون ای د خنثی کیدو سبب کیږي په دوران کې. دا درمل معمولا په اکسټنسیک اسما کې استعمالیږي. معنی دا ده چې اکسټنسیک اسما کې موږ ګورو چې د دوی په وینه کې باید ایمونوګلوبون ای سویه لوړی، ځکه دا یوازې د ایمونوګلوبون ای ضد ده. نو که چیرې د ایمونوګلوبون ای سویه لوړی موږ یې کارولی شو، که سویه لوړه نه وي فایده نه کوي. همدارنګه د پوستکي معنې په واسطه موږ معلومولی شو چې اکسټنسیک اسما ده. بیا موږ اومالیزوماب استعمالو. ګټه هم دا ده چې اکزاسرپیشن پېښې کموي او د سټریدونو اړتیا کموي. دا په نن الرژي کاسما کې موږ ویلي که چیرې ایمونوګلوبون ای سویه لوړه نه وي ګټه نه کوي. دا ډېره ګرانه دوا ده، نو ځکه یې هغه ناروغانو ته یوازې استعمال محدود شوی دی چې هغه موږ ویلی چې پوستکي معنی مثبت یا ایمونوګلوبون ای سویه لوړی او دوامداره سپرتالایزیشن یا بستر کیدو ته اړتیا لري، موږ کولی شو استعمال کړو. یعنی عام ډول ده یا نه استعمالیږي، په ځانګړو حالاتو کې استعمالیږي. او بخی دلته د انټي ډیریل یا وارس اصطلاح کارول شوې ده. دا همدغه د نننۍ موضوع مربوط پوښتنې دي چې د اسما په درملو کې کوم درمل کاریږي، تصنیف بندي، د مونټیلوکاس تاثیر میکانیزم دی، د مونټیلوکاس استدباب تشریح کوي، همدارنګه د مونټیلوکاس دوز، همدارنګه د انټي ایمونوګلوبون ای انټیباډي کومه ناروغانو ته توصیه کیږي چې موږ یو سلایډ مخکې ترې یادونه وکړو. که تاسو سره کومه پوښتنه وي، موږ سره به دې اړیکه شریکولی شئ.